سلامونه ستړي مو شي وخت مو په خیر محراب ګل مخلص مو بډی کور ته راغلی ما چرته چې باغونه دي فارمونه دي دلته مالټي دي حاصلات دي مخکې مو کار چیرته کو مخکې مو کار پاکستان ماجر راغلی یو خخا اوس اوس راغلی پاکستان دلته تاسو کار کوي ستړي مو شي په خیر راغلی اول خو دا سی مالټی لرو چې آند نړیوال ګوته په غاغ دی ورته فل مالټا فل حاصلات فل وطن نه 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 ونه ته تخې چې سات تجربه ډیره دا خو زما ډیره ده والته وزن ډیر ده وری ما دیږي بیا خستا وزن زیات ده او د دغه ورونو نوم هم دا خواهش دی چې څوک په دې بحث کې سرمایه ګذاري کوي ښه کوشش دی وکړي ښه خواري دی وکړي ښه نسل دی کشکي او تجربه شوي پوه شوې څوک چې دغه کار کوي او دغه مسلک یې هغوی چې داسې د بوټي نه وګرځېږي پکې بوټي نه اندازه ورته لګېږي چې یاره په دې یو بوټي کې پنځه منه شپږ منه مالټه ده انشاءالله داسې سلامونه ستړي مو شي وخت مو په خیر محراب ګل مخلص مو بډی کور ته راغلی ما چرته چې باغونه دي فارمونه دي دلته مالټي دي حاصلات دي دلته راغلی یو دلته له باغوانانو سره همدارنګه د دې ځای اوسیدونکو سره او هغه چا سره غږیږو چې دلته کار روزګار کوي د بډی کور مالټي نه په افغانستان کې نه په ننګرهار کې بلکې په ټوله نړۍ کې یو نوم لري بهترینه مالټي دي خوند او ذایقه او همدارنګه رنګ نه ډیر ښکلي دي کتا چې چرته د نګدی استه راځي د بډی کوډ لمالټو خن واخلې خپل هواد تولید او د خپل هواد حاصلات په خپل اوخره ګټه تنه واخلې او استفاده تنه وکړي تر څو زمنګ هواد ورس تر بلې د اقتصاد لپاره وا لا پیاوړې او لا قوی شي درنو لیدونکو موږ دمګړې ورزو باخته او حالت باخې بسره بیا مخکي ګور سره اوسېږي سلامونه ستړي مو شي درنو لیدونکو دا د منګ راورسېدلو هاغه باغ ته چې چرته د بډی کوټ مالټي دي دا هاغه مالټي دي چې زمونږ هیواد نه بلکې ټولو سیمو ته له دغه ځای نه تولیدیږي دا بډی کوټ دی بډی کوټ په ټول افغانستان کې او بیا په ځانګړې توګه په ننګرهار کې یو ځانګړی نوم لري دا حاصلي ځمکه لري د دې ځانګړتیا دا ده چې که دلته ته هر څه وکړې
په پریمان توګه باندې لاس راوړل شي. تاسې به د دیزی مالټي خوړلې وي، زیتون به مو لیدلې وي، همدارنګه د دیزی خټکی به تاسې خوړلې، اندوانې به مو خوړلې وي، د دیزی رومیان به تاسې لیدلې وي چې کابل او نور ولایتونو ته انتقالېدل. نو دا هغه ځای دی چې که دلته ته هر تخم ورواچې، انشاءالله چې ډېر ښه حاصلات به ترلاسه شي. درنو لیدونکو، تاسې به د دې خبرې شاهدان یاست چې کلونه وړاندې موږ د بل هیواد نه به مالټې او نور خوراکي توکي دلته واردول، او دلته به هیوادوالو باندې موږ پلورل. نن خوشبختانه موږ په خپل کور دننه په ننګرهار کې او بیا په بټیکوټ کې داسې مالټې لرو چې آند نړیوال ګوته په غاغ دي ورته. دا یوازې نه چې په ننګرهار کې خوړل کېږي، دا یوازې نه چې په افغانستان کې خوړل کېږي، تاسې به د مسؤلینو خبرې هم واورئ. دا په ګرده نړۍ کې، یعنی په ټولو هیوادونو کې د دې حاصلاتو نوم پیدا کړی دی، او د بټیکوټ مالټو په نوم باندې په نورو هیوادونو کې پلورل کېږي. تاسې دا مالټې وګورئ، طبیعي ښکلاوې لري، هغه خوند او ذایقه چې تاسې وګورئ ډېرې خوندورې او ډېرې مزهناکې دي. دا هغه مالټې نه دي لکه د نورو هیوادونو، دومره په اسانه باندې دا سپینېږي چې تاسې وایي آفرین. دلته وګورئ دومره ښایسته، ښکلې، ذایقه داره، خوندور، یعنی فکر نه کوم چې اوسه پورې دغسې ذایقه زما په ژبه باندې مخکې لګېدلې وي، یعنی زه باوري مچې نه به وي لګېدلې. دا زموږ د خپل ګل ګل افغانستان خپل حاصلات دي. راځئ په ګډه سره د خپلو حاصلاتو څخه ګټه پورته کړو، تر څو د وطن او د خپل هیواد دغه اقتصاد چې دی ورځ تر بلې په لوړېدو شي. سلام، ستړی مشه، په خیر راغلی. وعلیکم السلام، خیر علی وروره. نوم مبارک دی. نوم مبارک شاه سید. شاه سید، شاه سید څومره وخت کیږي دلته کار کوي؟ موږ خو ډېر وخت شو چې همدا د باغونو کار کوو. مخکې لکه دا بوټي کار کې موږ کارونه کړي دي دلته، اوس دا چې بیا مالټې رسېدلې دي، بس د مالټو کې هم لګیا یو، خپل خواري کوو، د خلکو سره لګیا یو. مطلب دولت نه دا دغه دی زموږ چې مطلب موږ لږ دغه زمینه برابره کړې ده کار، مطلب دا څومره کارګران چې دي، مطلب دلته لکه وزګارتیا ډېره زیاته ده کنه. مطلب دې د وجه، مطلب دې د مالټو دا چې چا اغستی دي، هغو د همکارۍ په دغه باندې دلته زموږ دومره کار روان دی چې مطلب دا لکان څومره چې دي موږ سره وزګار نه دي، مطلب همدلته کار باندې مخته کړي، بېروزګاري ډېره ده کنه. ډېره زیاته مننه دې خبرو ته، په وروستیو کې راګرځو، ستا پیغام به هم اورو، ستاسې غوښتنې هم اورو، ستاسې وړاندیزونه هر څه چې وي هغه اورو. خو اوس راته دا ووایه چې په دغه برخه کې چې تاسې کار کوئ، څومره ځوانان در سره نور په کار بوخت دي؟ موږ سره تقریبا داسې چې دېرش پنځه دېرش څلوېښتو پورې نفر موږ سره کار کوي، څه چوکیداران دي او څه مطلب دلته شوکه کوي موږ سره، او نور مطلب سالته برایي کوي. مطلب لکه غونډ د څلوېښت یا پنځه دېرشو پورې نفر موږ سره مصروف دي. ښه، ډېره مننه. دا راته ووایه چې دلته تاسې کار کوئ، دلته تاسې زحمت اوباسئ، څومره خوشحاله اسئ چې خپلو هیوادوالو ته خدمت کوئ، یعنی دغه مالټې تاسې نورو ولایتونو ته ورکوئ، هیوادوالې خوري، هغوی ته دغسې یو د کار زمینه، د دې ځوانانو د کار زمینې تر څنګ هغو ته یو د نفقې سیستم هم دی. او موږ دې نه ډېر خوشحاله یو چې مطلب دا داسې دی چې دې کې د ډېر خلکو رزق لګېدلی که نه، لکه مطلب اوس دلته دا مزدوران لګیا دي، بیا دا مطلب دې ځینې کپی لځي، کپی نه بیا مطلب منډۍ لځي، منډۍ کې مطلب بیا هلته نور سوداګر اخلي، مطلب لرې وړي یا کابل لې وړي یا مزار لې وړي یو ځای بل ځای، لکه دې باندې ډېر د کار سیستم برابر دی زموږ ته. بالکل، وروستیو کې ستا پیغام اورو هغو هیوادوالو ته چې دمګړې تا پر سکرین باندې ګوري، ستاسې پیغام ورته څه دی؟ زموږ دا پیغام دی چې مطلب نور هم داسې خلک لکه مالداره خلک دي، یا مطلب ځمکې زمینداران خلک دي، هغې کوشش وکړي چې مطلب دا مالټو باغونه زیات کړي چې خلکو له کار زمینه برابره شي. ډېر زیات مننه.
دلته یو کاکا می ترڅنګ ولار دی سلام ستړی مشه خیر علی خی لاری ده خو ډیر مننه نو مبارک دی نو کشمیر خان کشمیر خان د کوم ځای زره درې نوري ما درې نوري بیا کوم کلیواله را پنجه بالکل ها واتای بیا ای تکړه چې دی ای درې نوري ای درې نوري عملاته ما عملاته ای صحیح شو باری پختوی دیگه پنه من یعنی کندنه عملای پیش من لگه عملا والد که پنه من صحیح شو بلکل خواه در توی چی دلتا تاسی کار کهوی دلتا منگا کار کهو در منتو خواه کنچی کاریم کهو دیر جاتا مرنا در توی چی دلتا تاسی را غیلی هستی دلتا کار کهوی سمرا پیسی چی دلتا تا تا مالک درکی یاد داغ باغدار تالا درکی پتا که پیسو سا در کور گزاره کیگی بس کیگی رو سنگ جانو مشکل دیر پکوونو سو ماشومان لری زیر نه ماشومان نه هم آشمان او یوازی کنه کارگر دست نور شده ورور شده کارگر بشته زامن بشته زامن دیدی؟ سو زامن دی کار کهی؟ سالور دل در سر دی که بل زیگی؟ بل زیگی دی دقیقا سالور زامن چه گتی پاغمان ساد کور گزاره نکی چی تم راو تایی؟ نا تا پامیل غرد ده کنه خواه خواه ستا همت دی سور سلامی چی پا دی عمر که هم سرل دی چی سالور زوانان لری بیا هم تراوزیل تا کار که ستا دی همت دا سلام در توی چی دل تا دوره دی سور پی تا خلی بس کله یا دو سو شي یا دو نیم سو روپۍ دیړی شي دو نیم سو روپۍ دیړی او چې کور ته ځي مالټي وړي ځان سره بس یو ورځ بعد دوه ورځې بعد وړو ښه هغه خو هسې مالی خو نشته دی که نه ما ته صفا خبره وکړه او یو خو مې کلیواله مې در ته ویه چې مالی خو سختي نه کوي کله خو ته نه وایي چې دې ځینه مالټې نه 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 هغه شی نشته دی هغه شی نشته دی نه نه ښه اجازه شته دی اجازه دی وختي ما یو مالټه خوړله راپسې غږ یې وکړو چې مې خوره نه نه وایي نه وایي نه نه نا قبل کوم درنو لیدونکو دلته باغ ته چې راغلی څومره مالټې چې خوري او آن تر دې پورې چې یو پلاستیک هم درته درکوي چې ویې سدان سره دا خبرې نشته خو ماسې شوخي ورسره وکړله په دې هیله چې تاسې خفه نه شئ دا راته ویه چې دلته چې تاسې مزدورۍ ته راغلی دا نور ځوانان تاسو سره ګزاره کوي مثلا که دوی دوه بوجې وړي تا ته وایي چې ته یو ویسه بس نه کوي ګزاره خود کوي نو ونو ته دی وخیږي ما سره ډېره ګزاره کوي دی ښه ونه تر کله نه خېږي نه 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 ونه ته خېږي چې ستا تجربه ډېره ده دا خو تجربه ډېره ده هلته وزن ډېر ده وټي ماتېږي بیا ښه ستا وزن زیات دی بالکل ښه در ته ووایه چې دغه یو بوجۍ کې اوس تقریبا زه فکر کوم پنځه منه یا څلور منه دي دا چې کله وړې ستونزه درته نی وړلی شي زه خو نشم وړلی نشي وړی زه خو وړم زما عادت دی نو ښه ښه یعنی زما او ستا ترمنځ ډېر فرق دی هو که نه خاستا عمر ته چې موږ رسېږو کېدی شي دام وینسو که نه دغلته اوس موټر بار شو په دې پوهېږي چې دا موټر چېرته ځي دا موټر د خیر ځي پارمیسیله پارمیسیله هغه ځینه بیا چېرته ځي هغه ځره هلته خالي کېږي هلته بیا په کارټونو کې هم کېږي پلاستیکو کې هم کېږي خلطو کې هم کېږي بس خلک دي راځي او اخلي وو ښه منډۍ ته ځي منډۍ ته ځي هر ځای له ځي ښه وروستی پیغام دی اورو نو هغه ځنه چې حاصلات بند شي که نه موږ دپاره سهولت په دې دی چې زمونږ دلته بازار هم مخکې لاړ شي زمونږ ارے تجارانہ مخکلار شي ار زیر دغه چدی کاریګر مخکلار شي زمون کار برابر شي ورته بالکل ډیر زیات مننه کور ودان زنده به مننه د سره غږیږو سلام ستړی مشه وعلیکم السلام اول تاسو ته او بیا د ستاسو ټولو لیدونکو کتونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم ډیره زیاته مننه لومړی خو درته ووایه چې دلته وړاندې موږ خبرې وکړلې هغوی وایي چې د څلوېښت نفره موږ سره په کار بوخت دي په رښتیا هم څلوېښت ځوانان تاسو سره په کار بوخت دي هو بالکل دا اوس چې کومه تاسو لیدلی دي کتلی دي د کې هغه کسان دي چې کوم مالټې شوکوي څوک یې باروي بیا د دې باغونو چې د تاسو چوکاته د دې نه چار چاپیره د ورځې او د شپې چوکیداران ناست دي نو هغوی چې تر څلوېښتو ویلي دي دا خو مستقیمن دي که په غیر مستقیم شکل حساب کړي دا تر سلو رسیږي همدا یو زموږ سره بیا په دې طریقه باندې دلته چې کوم دغه د فارمیسي باغونه چې کوم دي په دې کې زموږ غوندې داسې ووایه چې شل پنځه ویشتو نفرو پورې ټیکهداران شته دی د دې هر ټیکهدار سره مطلب د څلوېښتو پورې پنځوسو مستقیم کسان کار کوي او غیر مستقیم تر سلو پورې کسان پکې کار کوي ډېره ښه خبره ده دا راته ووایه چې په دغه باغونو باندې
په ټول پروسس مونږه کتا سی خو کې کله چې دولت نه پټه کاغسل کیږي چاته خصوصي شرکتونو ته چور کول کیږي له هغه نو ورسته چې بیا تاسو در کول کیږي په دې ټول پروسس کې مونږ سره وګیږي د دې چې دغه کم مونږ مونږ تاسو په دغه بوټو کې ولاړی دا د جمهوریت په وخت کې د دې دولت په خپل باندې کش کړي وو دا هغه یې کړلی وو دا هغه تقریبا داسې وې چې 2500 3000 جربزمکه هغه په خپل کش کړي وو بیا په جمهوریت په وخت کې هغه د طلبې ته وړاندې کده د ریاستي کانال مربوط دي چې هغه هم ریاستي کانال مو سیو دولتي شرکت ته وخته چې وادي کرنی شرکت په نوم باندې یادېږي هغه بیا د طلبې د لارې کم دی هغه کسان چې هغه زراعتي او مالداري خدمتونو شرکتونه ولري هغه شرکتونو ته د 15 کلونو په قرارداد ورکړي دي چې د یو کال د فارا مختلف ځمکې دی په درجو په حساب باندې چې د شپږ زرو د اتو زرو رونی ستر دوله زرو روپو پورې افغانۍ په فی جره باندې هغه اجاره ورکوي بیا نور هغه شرایط د امغوی د کنټرول لاندې چې د بوټي بسره کم پالنه کوي د ځمکې د بخور هغه هر څه د اغوی د نظارت لاندې کوي دا شرکتونه بیا دغه شرکتونه چې کوم دي چې کله د دې حاصلات رسیږي دغه حاصلات بیا ځاسې زمونږ غوندې د نورو غوندې په ټیکادارانو باندې دوی مطلب چې میوه پخلی ته نږدې شي نو بس هر کس چې د چا 200 جربه ځمکې د چا 100 جربه وي دا په دغسې کسانو باندې پلوري او هغوی بیا دغه په دې کار باندې چې پوهیږي چې دا څنګه وشکو څنګه کاټن کو څنګه پک کو سره کم مزدوران دا ترتیب بیا د دغو خلکو سره وي او د شرکتونو والا د دې بوټو پالنه ده د دوی چې کوم دی دواګانې دي که د دوی بخور دی که د کیمیاوي سري دي هغه د دوی خدمت کوي او دولت ته هغه خپل کالانه اجاره ورکوي او د دوی سره د 15 کلونو پورې قرارداد وي بیا د هغې نه وروسته دا نورې ځمکې چې کومې دي د دې 3000 جربو نه علاوه تقریبا چې 90 پورې جربه ځمکه به کیږي دا هم دا 2 او 3 کیږي چې هغه هم اوس نوره ټوله نوې په مالټو باندې چې کوم دی د هغې کش شوی دی د هغې حاصلات به هم انشاءالله چې په راتلونکي 2 کې ثمر ته ورسیږي ډیره مننه درته چې دلته تاسو جربه ځمکه ټیکه کړې ده موږ سره اوس تقریبا چې 230 جربه ځمکه دا موږ اخیستې ده د دې شرکتونو والانه د دغه یو فصل میوه د یو فصل میوه 230 جربه تا ټیکه کړې ده او دا موږ ټیکه کړې ده څومره حاصلات به ورکړي سال نظر 230 جربه نو بس دا خو انسان دی هغه د خپلې د پوهې او د تجربې په اساس باندې دا چې موږ دغه کم دا تیر کښتونه چې د جمهوریت په وخت کې شوي دي په دې کې هغه وخت کې سم او اصلاح شوي تخمونه او لازمه پاملرنه ورته نه وه شوي تاسې ګورئ بعضې یو نیم بوټی پکې وچ شوی دی ناغږي لري نو په دې کې بعضې ځمکو کې د بوټو کم وخت دی نو موږ د دې ته چې اټکل ورکوو نو داسې ووایه چې 40000 منه پورې مالټه 10000 منه مالټه دغسې اټکل د دې شو د 40 ترمنځ به دا وکړي ترمنځ او وروستی پیغام دی اورو هغه هیوادوالو ته چې دمګړې د خپلو حاصلاتو او تولیداتو ورا خو د نورو هیوادونو حاصلات او تولیدات کاروي ستا پیغام ورته څه دی زما پیغام ټولو هغه هیوادوالو ته چې اوس دمګړې دوی په خپل هیواد کې بوختي او کار کوي اول به چې په خپل هیواد کې موږ او تاسو زحمت وباسو کوشش وکړو د سرمایدار ورونو نه واغو ورونو نه چې څوک په زراعت په بخش کې کار کوي د افغانستان آب و هوا ډیره ښایسته جوړه ده د هر قسم حاصلاتو دپاره د هر قسم زراعت لپاره ډیره زمینه مساعده ده بیا چې موږ او تاسو په خپل هیواد کې که دغه اوس موږ ته دغه یو 15 کیږي چې د دې ثمر موږ ته په لاس راځي که دا موږ ته 40 مخکې 30 مخکې همدغسې ثمر موږ ته په لاس راتلی زموږ هیواد به چې کوم دی اوس د اقتصاد د نظره په پښو ولاړ وی چې زموږ یو ټیکادار او یو شرکت سره 40 نه تر 100 پورې مستقیم غیر مستقیم کار کوي نو دا چې ته فکر وکړه چې په دې هیواد کې دا وشي دا به څومره دا بیکاري به د دې سره ختم شي بل په افغانستان کې چې کومه میوه کږي او دا کومه ذایقه او کوم رنګ او کوم خوند لري فکر کوم چې په نورو هیوادونو کې به دغسې میوې او دغسې رنګ او خوند نه وي او د دغه ورونو نه مې هم دا خواهش دی چې څوک په دې بحث کې سرمایه ګذاري کوي ښه کوشش دې وکړي ښه خواري دې وکړي ښه نسل دې کش کړي چې هم یې ټولې نړۍ او هیوادوالو ته د دې ښه رنګ وړاندې شي ښه نوم وړاندې شي او هم چې کوم دی صحیح هغه د دوی په اقتصاد کې هم پرمختګ وشي او مستقیمه ګټه ورنه واخیستل شي ډېره زیاته مننه مننه تاسې نه السلام علیکم
بیا هم ستړي مو شي درنو لیدونکو همدلته بټیکوټ کې او بټیکوټ کې هغه هټۍ ته راغلی و هغه ګودام ته راغلی و چې د بټیکوټ له باغونو دغه حاصلات راجمع کیږي او دلته راوړل کیږي بیا دوکانداران له دغه ځایه دغه حاصلات وړي او په بازارونو کې پلوري د همدې ګودام له مسؤول سره غږیږو را سره اوسېږه د دې خبرې واورئ سلام ستړی مشي وعلیکم السلام ستړی مشي تاسو ته هم ښه راغلاست وایم هر کله راشئ زما نوم جاوید دی او د همدې بټیکوټ ولسوالۍ اوسېدونکی یم دغلته یو تن هټیوال یم او د وطنوالو په خدمت کې د همدې هېواد حاصلات راوباسو له باغونو نه او دغلته چې کوم دی هټیوال هم راځي سیلبین هم راځي د لرې لرې ولایتونو نه او خلک خوشحاله دي انشاءالله بس دغه یو روزګار دی او حلال نفقت چې کومه ده د دغې لارې نه موږ ته الله برابر کړی ده بالکل دا راته وایي چې پخپله دې دغه مالټي کرلي دي چېرته نه دا مالټي خو چې کوم دی مختلفو شرکتونو کرلي دي د تېر جمهوریت د وخت نه مخکې کمې وې خو اوس انشاءالله د دې حاصلات هم ښه شوي دي او نوې کرکیله خلک تشویق شوي دي دې ته ډېری ځمکې چې کمې دي اوس کرل شوي انشاءالله راتلونکی کال او بل کال له به دې کې نورم پیشرف شوی دی او سکالیم کیږي کمې ځمکې چې پاتې دي انشاءالله هغه هم ټولې څه وکرل شي او څه به سکال کرل کیږي نو دغه شرکتونو والا کرلي دي هغه شرکتونو والا چې بیا کله دا میوه ورسیږي دغه بیا خرڅوي همداسې په تجارانو باندې باغونه دي پوښ همداسې مکمل باغونه خرڅوي په خلکو باندې او هغو چې بیا کله دا میوه ورسیږي هغه راوباسي دغسې بازار ته نورو ولایتونو ته حتی بهر ملک ته هم امکان دی ولري پوښښ دا لاره پیدا کړي پیدا کړي بالکل نورې خبرې به کوو دا راته وایي چې دلته تاته چې کوم مال راوړل کیږي دغه کومه مالټه چې راوړل کیږي دا بسته باغ تاسې اخلی که هلته یې په منونو حساب باندې اخلی شته باغ باندې څوک د باغ سودا کوي همداسې باغ بولډال واخلي او څوک په منونو باندې تاسې خپله خبره وکړه موږ خپله باغ اخیستی ده باغ هم اخیستی یو باغ دې اخیستی تقریبا یو نمره ده حساب وبخئ تا ته اندازه لګیږي چې په دې یو باغ کې څومره مالټه ده او دغه یو مالټې من چې تاسو په څو پرې وځي دا بس تخمینا ګټه تاوان دا د بره نه دي او تجربه شوي پوه شوې څوک چې دغه کار کوي او دغه مسلک یا هغوی چې داسې د بوټي نه وګرځېږي پکې بوټي نه اندازه ورته لګېږي چې یاره په دې یو بوټي کې پنځمه نه شپږ بنه مالټه ده انشاءالله داسې فیصدي راوباسي په اوسط ډول باندې دغومره بوټي دي په دې کې دغومره مالټه ده دا چې زه دې پورې واخلم انشاءالله ماته یو غریبي کوي څومره وخت کېږي چې دغه تجارت ته دې مخه کړې دغه خو زمونږ تقریبا دلته دغه دریم کال دی غالبا دویم او دغه مالټې هم اوس ډېر لږ وخت کېږي چې د دې ځې مالټې دغه وده کړې ده او رشتې پیدا کړی دی او موږ هم دې ته بس تشویق شو چې دغه کار وکړو یو ښه کار دی انشاءالله پاک کار دی حلال کار دی او دننه په کور کې دی داخل د هېواد کې دی او انشاءالله مزدوري هم ښه ده د تیر کال خبرې راته وکړئ تیر کال کې مزدوري کړې وه څه تیر کال خپل ځاني زه نه وم راوتی بل کال راوتلی وم او انشاءالله چې چا اخیستې وي ښه مزدوري کړې وه ورته ښه دا راته وایي چې تیر کال چې تا کله دغه مالټو تجارت ته مخه کړله هغه وخت او اوس دغه کار کې د څه هغه راغلی دی مخکې والی یا وروسته والی راغلی دی هو ډېر راغلی دی په اول کال باندې چې کله موږ مالټه واخیسته اول خو موږ باغ ته زړه نه ښه کوو زړه نازړه وم چې یاره دا شی به تاوان وکړي ګټه به وکړي موږ په منکت باندې اخیستې وه او ډېر محدود اندازه کم هم اخیستې وه خو الحمدلله ښه وه هغې کې الله تعالی موږ ته ښه مزدوري راکړه او سږ کال یې موږ داسې باغ ته زړه ونیو وروستی پیغام دی اورو وروستی پیغام کې راته دا وایي چې ځینې خلک د افغانستان د خپلو مالټو سربیره د ګاونډي هېواد مالټې هم استعمالوي زما پیغام دا دی هغه ورونو ته باید چې موږ دغه خپل تولیدات چې کوم دي تشویق کړو او ښه شی هم دی اوس نن سبا که موږ وګورو په بازار کې په 400 افغانۍ باندې پاکستانی کینو میلاویږي خو د هغې کینو په نسبت باندې دا چې کوم دی بهترینه میوه ده ښه میوه ده باید دا تشویق کړو دا واخلو د دې څخه استفاده وکړو تر څو هېوادوال مو وهڅیږي زمونږ اقتصاد هم چې کوم دی ورځ تر بلې رشد پیدا کړي او زمونږ د ملک هم په خپو ودرېږي خلکو ته یو د کار زمینه هم برابره شي پکې نو ښه خبره به دای پوه شي چې د خپل هېواد خپل تولیدات خپل میوجات چې کوم دی د دې څخه استفاده وکړو دا وخورو او کاروبار شروع کړو دې ته رشد ورکړو تر څو نورو هېوادونو ته موږ په آینده کې دا صادر کړو ډېره زیاته مننه مننه له تاسو سره خوشحاله شوم چې راغلی او موږ ته وخت راکړ
سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو دلته یو کوچنی هټیوال سره ناستو چا چې د ژوند لپاره یو همت کړی دی یو خواري شروع کړی دا الله تعالی مهربان ذات دی په همدغه کې بورته روزي ورکړي دا چې داله کم ځای څخه راغلی دی او دلته څومره وخت کېږي دغه کار کوي ورسره غږیږو سلام ستړی مشي خیر اوسې وروره تاسو ستړی مشئ مونږ د کابل نه راغلي وروره بس دغه مټو خرڅونو دپاره بس یو ښه غریبي ورکې کوو ډیره مننه تاسو د کابل نه راغلي یاست دلته دا زویم در سره دی زویم را سره ده څومره وخت کېږي دلته مالټي خرڅوي تاسو یاره دا اوس نوې دوه ورځې کېږي تازه شوي دي تازه شروع شوي دي که نه بس دلته لګیا وي ده مخکې مو کار چیرته کوو مخکې مو کار پاکستان ماجر راغلی یو ښه اوس اوس راغلی پاکستان او دلته تاسو کار کوئ ستړی مشئ په خیر راغلی اول خو خپل ګل ګل افغانستان ته راغلی او د مهاجرت له ژونده خلاص شوې د دې مبارکي درته وایم او بیا ستا همت ته دولاسي سلام کوو چې راغلی یاستئ دلته ماتې نه منئ خپل ژوند تېرولو لپاره یو څه منډه ترړه وهئ د مو کاروبار شروع کړی دی په تا موږ ویاړو ته په رښتینې معنا اتلې الله تعالی دې په همدې کېرته روزي درکړي درته وایه چې کومه مزدوري ورته کوي دا والله به شکر ده هغه دې ورځې دړي وباسي د ورځې 100 روپۍ ګټي ورځې بس 300 درې نیم سو څلور سو روپۍ ښه او په پاکستان کې چې کله وایي هلته د ورځې 100 روپۍ ګټل بس هلته مو ورځې 1000 روپۍ مو ګټلې چې شم نه کېده وروره دلته خو وطن خو خپل ده خپل وطن ته راغلي یو خپل وطن هم ده وروره دلته خوشحال یو شکر ده رښتیا راته وایه کله چې تاسو په مهاجرت کې وایي هلته مو ژوند کول اوس چې افغانستان ته راغلي یاستئ په کوم ژوند تاسو ډیر خوشاله یار الحمدلله یا غنه په خپل وطن ډیر خوشاله یو ها ورسته پیغام دی او هغه هیوادول د چې دمګړی اوسم لا په مهاجرت کې دی هغه ته ستاسو پیغام څه دی بس هغه ته مونږ دا پیغام د چې خپل وطن ته دی راشي خپل وطن دی آباد کې پردی ملکونو کې ایز په درد نه خوړل کیږي بس څه غټاو پردی ملک بیا وا نن خپل وطن ته راشي خپل وطن ګلی ګلزار د تل دی وی خپل وطن دی باندې وی ډیر زیاته مننه مهرباني خیر اوسې الله دې وکړي د پامیر هندار یوټیوب چینل درنو لیدونکو یو ځل بیا می سلامونه درواخلی په دې هیله چې زمنګ نن نه دا خبرونه چې تاسو لپاره موږ په بډی کوټ کې جوړ کړی و تاسو په مینه کتلې وی او تر وروستیو شیبو پورې تاسو سارلې وی زمنګ دغه خبرونه په همدې ځای پات رسیږي درنو لیدونکو ما مهراب ګل مخلص او زلمی زایل ته اجازه ورکړي هر چیرې چې اسروغ جوړو د صحت په جامو کې سنبالو سي د الله پامان